الرجال قوامون علی النساء. سړو له د ښځو قوام جوړ کړی شوی دی. د لفظ قوام ډېر معنی دي او د دې اول معنی دی قومة الانسان حسن طوله او ثباته. نو یعنی د قوام ذمہواره وي چې هغه ښځې ته حفاظت ورکړي، مینه ورکړي او ورته رزق پیدا کړي. یعنی قوام ته الله دا ټولې ذمہواریانې ورکړې وي چې هغوی د خپل کورني ښځو ته د هغوی هر ضرورت پوره کړي. او بیا قام یفعل کذا، یعنی چې هغه کس کوم د هر څه کولو ته کمیټډ وي، نو هغې ځای کې د لفظ قامه استعمالیږي. یعنی هغه سړی کوم چې د ښځې حفاظت کولو ته کمیټډ وي، نو الله هغې ته دا ذمہواري راکړې ده. او دا لفظ قامه کوم چې استعمال شوی دی، موږ ته پوهېدو ضرورت دی چې دا ډېر مقدس لفظ دی، ځکه چې دا دوی ټکو کاف واو میم نه جوړ شوی دی. او دوی ټکو نه د الله یو نوم جوړیږي کوم چې څه داسې دی: الله لا اله الا هو الحي القیوم. او الله ځان ته قرآن کې وایي قائما بالقسط، او دا هم د دې ټکو نه جوړ دی. نو الله سړو لپاره دا نوم استعمال کړی دی او ځینې صفات خپل والی بیان کړي دي. نو موږ غور وکړو چې دا څه معنی لري چې کله الله ځان ته القیوم وایي، یعنی تدبیر امر خلقه و انشائهم و رزقهم، یعنی کوم چې د هر شی دنیا کې پلان کوي او د خپل ټولې مخلوق ته رزق پیدا کوي. یعنی کله چې سړی قوام جوړ شي، نو هغوی هم د ځان ته یو پلان جوړوي چې څنګه د خپل کورني ښځو ته رزق پیدا کړي. او قرآن کې یو بل ځای کې الله ته واده شوي سړو ته محسنین ویلي دي، د صاد والا محسنین، سین والا نه. او د دې معنی دی چې ښځو ته یو کلی دننه راوړل، ځکه چې کلی د یو حفاظت نښه ده. نو یعنی کله چې تاسو واده شئ، نو ستاسو ښځه د کلی کې محفوظه شي او په هغې کلی کې هغې ښځې ته هر څه ملاویږي: خوراک، حفاظت او پناه. او محسن هغې ته هر شی راکړي کوم ته چې هغه ضرورت لري، او دا هی د یو محسن کار دی. او بیا ښځو ته قرآن کې محسنات ویل شوی دی، یعنی کوم چې د کلی دننه وي هغه ذمہواري او رول قبول کړي کوم چې هغې ته ورکول شوی وي. او بیا الله وایي بما فضل الله بعضهم علی بعض، یعنی دا ذمہواري کوم چې د الله سړي ته ورکړې ده د حفاظت او د رزق، دا ځکه دی چې الله فیصله کړې ده چې د ځینې خبرو کې الله د سړو ته ترجیح ورکړې ده. نو دا ډېر اهم دی چې موږ الله ژبې ته غور وکړو. هغې دا نه دی ویلي چې بما فضل الله علیهن، هغې ویلي دي بما فضل الله بعضهم علی بعض، چې الله ځینې شیانو کې ترجیح ورکړې ده، څنګه چې الله د ځینې شیانو کې سړو له بهتره جوړ کړی دی او د نورو شیانو کې ښځو له بهتره جوړ کړی دی. ځکه الله د رزق او حفاظت ذمہواري سړي له ورکړې ده او ښځو ته یې نه ده ورکړې.